زما عزتمند او خوګو مسلمانانو اوریدونکو لیدونکو ورونو او خیاندو د صورت چې ما ولوستلو د صورت نوم د صورت اخلاص دې د صورت اخلاص زکه چې بده کې د الله تعالی خالص توحید بیان شوی دی زنګ مشران موږ د صورت زکه یاد کړی د مانزه سره موږ ته مونږ یاد کړی دی نو مانزه کې د صورت ریات یاد کړی دی حالانکه سنت عمل دار دی چې په قران کې سړی چې کله مونږ کوي نو د قران مختلف صورتونه ویل سنت دي مختلف صورتونه مختلف اوقات کوي نبی علیه الصلاۃ والسلام سر مانزه کې څه صورتونه ویل دي مسبخین مانزه کې بیل صورتونه ویل دي مازیګر کې بیل ویل دي ماخام کې بیل ویل دي ماستن کې بیل ویل دي مختلف صورتونه مختلف مانزه کې هر رکعت کې بیل بیل صورت ویل دي زمونږ اکثر خلک چې دی په مانزه کې دا یو صورت وایي قل هو الله د مشران یاد کړی دی زکه یاد کړی دی فضیلت زیات دی نبی علیه الصلاۃ والسلام یو صحابي دی ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته یو سړی راغی ورته ویل یا رسول الله هغه پلانې سړی هغه دغه یو صورت بار بار وایو نو دا خو دونه غټ عمل به نه وي نبی علیه السلام وفرمایل چې تا ته پته نشته دی دا خو د سلسل قرآن دی دا د قرآن درېمه حصه ده لکه قرآن دېرش پارې دی نو لس پارې لس پارې لس پارې نو د لسو پارو برابر تلاوت د یو صورت چې تلاوت وکړي نو لسو پارو برابر ثواب دی بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها دغه بیبي د ام المؤمنین هغه فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام یو ځلې یو لښکر لېږلی او د جهاد دپاره خلک چې واپس راغله خلکو وویل یا رسول الله زموږ د لښکر د مشر چې و ده چې به هره مونځ کوو نو هر مانځه په اخیر کې به چې صورت ووایو نو اخیر کې بیا قل هو الله احد دا صورت وایو بار بار نبی علیه السلام تپوس وکړو چې ورشي دغه نه تپوس وکړئ چې هغه دا صورت ولې وایو دغه نه تپوس وشو دغه مشر نه د لښکر مشر نه دلته ولې دا صورت وایو په بیل کې د الله تعالی صفتونه ذکر کړي د الله نومونه پکې ذکر دي د الله توحید پکې بیان ما سره مینه ډېره زیاته ده نو نبی علیه السلام وفرمایل چې هغه ته زیر یې ورکړئ چې الله سبحانه و تعالی سره مینه کوي او دا صورت به دا جنت ته داخلی او دغه شان دي زما عزتمند درونو عبدالله ابن خبیب رضی الله تعالی عنه فرمایي چې وزلی مدینه کې تک تور شپه و تیاره وه باران اندازه وه او موږ نبی علیه السلام ولټاو چې نبی علیه السلام راشي او موږ له مونځ راکي نبی علیه السلام یو ځای کې ما پیدا کړو نبی علیه السلام راته وویل چې خبیب عبدالله ابن خبیب وایا قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس چا چې دا صورتونه سار ماښام وویله یکفیه من کل هم یکفیه من کل شیء دا درې صورتونه چې درې ځله چا سر ماښام وویله تمام مصیبتونو د هر قسمه پریشانونه دا کافي دی دا یو قسمه وظیفه ده د سحر او د ماښام سحر او ماښام دا چې سړی درې ځله وایي په دې کې انسان د الله تعالی د هر قسمه مصیبت نه بچ کوي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي نبی علیه السلام به چې کله سم لاستو بسترې ته به راغی لاسونه به دعا په شکل کې داسې ونیوله او دا درې واړه صورتونه به وي درې ځله او په دې لاس به چوف کړل او هر ځل به چې صورت وایو په لاس به چوف کاو او بیا به دا درې ځله په بدن باندې ټول بدن باندې خپل لاس راخکو نو دا یو قسم له دمم دی او دا یو قسم له خسته وظیفه هم ده په کار ده مونږ دا وظیفه یې کړې ده مونږ په دې صورت باندې خپل ځان نم دمو او په دې صورت باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام دم شوی دی او په دې صورت باندې ملایکو ذکر کړی دی نبی علیه السلام ته چې تا باندې سحر او جادو شوی دی او ته دا صورتونه ووایې او هغه جادو پلانې کوي کې بیری ماونه کې هغه جادو پروت دی ستا د یختونه چا جادو دغه کړی دی جادو کړی ستا په یختو باندې او هغه یخته راوړه او په هغوی باندې دا صورتونه ووایي قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس تا به الله تعالی دینه محفوظ کړي او بچ به کړي او ښه به شي نبی علیه السلام چې هغه عمل وکړو مشهور حدیث دی ما مختصر ذکر کړو د وخت اختصار د وجه نه نو چې کوم انسان باندې جادو وشي سترګې پې ولګي بل څه داسې دغه پې وشي او دا صورتونه باندې ځان دم کړي الله سبحانه وتعالی ورسره ښه کوي د دې وجه نه زما عزتمند وروڼو چې کوم انسان دا قل هو الله احد صورت د دې وجه نه وایي چې د دې سره زما مینه ده او د الله توحید پکې ذکر دی الله به الاجر ورکوي خو د غفلت د وجه نه سستی د وجه نه نور صورتونه نه یادی قرآن ته نور توجه نه کوي دغه یو صورت وي نو دا د سنتو خلاف د سنت عمل بیا دار مختلف صورتونه ویل پکار دي ځکه چې نبی علیه السلام په خپل دا صورت بار بار نه دی ویلې او نبی علیه السلام د یو صورت په مانځ کې موږ ذکر نه کوي یو صورت وایي مختلف صورتونه ویل پکار دي خو دغه قل هو الله احد او د اخیری درې صورتونه د نبی علیه السلام متدا خودل دي چې دا ساسو د پاره وظیفه د سحر او د ماښام د پاره او یو عقبه بن عامر رضی الله تعالی عنه فرمایي ترمذی حدیث ته چې نبی علیه الصلاه والسلام فرمایل ماته چې عقبه د هر مانځن وروسته د سنت صورتونه وایي درې وانه صورتونه نو چې کله فرض مونږ شي نو چې کوم انسان نور اذکار چې کوم احادیث کې راغلي دي دغه اذکارونه علاوه یو دغه ذکر دی درې وانه صورتونه قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دا صورتونه سره یو یوزل د فرض منځونه رستوي الله سبحانه وتعالى دې موږ له زمونږ منځونو زمونږ دعاګانې او زمونږ ټول وظایف او زمونږ اذکار دې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د هدایت او دغه خودنی مطابق